Fără da de mine de să îndrău corde. Da puptun fără da de mine de să îndrău corde. Zărgună cara ha pe rodel tăgăda călida. Mărgăro, da de gulino, da de rânguno, da de fândagano, da de gădagano, da de sazuno, de năhmo, da maham. Zămâng der foc, o der gran, o der nânghiali mărgări, măxut, او داغه مرګرو زمون د دې دوه مرګرو چې دای ځامن خدای ورکړو ذوالفقار او غور داغه د زیږیدنې په خوشاله کې راټول کړل دي زه ذوالفقار ته او غور ته د خپل طرفه او د تاسو ناستو ټولو خلکو طرفه مبارکي ویم او دا مې دعا ده چې الله تعالی دې نیک پام صالحه نران پښتانه را لوی کړي او خدای دې وکړي چې دای دا راتګ د پښتنو دې وطن ته او دې خاورې ته ځان سره امن راوړي خوشحالي راوړي ودانی راوړي. نن چې کوم فنکاران لیاقت او عرفان ستاسو په وړاندې دي دا هم زموږ د پښتنې خاورې ډېر ښه فنکاران دي. خپل ټول ژوند دی دې فن ته وربخلی دی او دا زموږ د کلتور او زموږ د دود دستور یو اهمی سره. ملګرو پښتانه ننګیالي خلک دي ټول عمر خپل فنکاران خپل شاعران خپل ادیبان دا پاللي دي دا روزلي دي. زما تاسو ټولو ته خواست دی چې دی په ښه وسه لفظای کوي تاڼې به موټه وګوي او نور سه لفظای هم کوئ. زه یو وارې بیا د خپل طرفه او د تاسو ناستو ټولو خلکو د طرفه غور ته او ذوالفقار ته د هغې د زامنو په دې کېدو باندې مبارکي ویم او بیا مې دغه دواره چې الله پاک دې نران پښتانه لوی کړي. او په اخر کې دا شعرونه ویم بیا به مایک لیاقت له ورکوم بیا به عرفان نه ډېرې ښې غزلې اورو. ډېر تسکین استاد د عزیز مانیروال د رحمت شاه ساحل ډېره ښه شاعري ده یاد را او زما یقین دی چې دا نننی ماښام چې کوم دی دا به زموږ ستاسو ټولو یو یادګاري ماښام شي چې بیلتانه د هر چا په غم شریک کړم. بیلتانه د هر چا په غم شریک کړم یار د بل ترومی او زور پسې جاړم او ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه. ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه نه نوم اخلم او نور پسې جاړم. په دې شعرونو باندې ما یک لیاقت اور کړی.